فقهر شبانه، لیکوال وینایک ورما، انځورګر وینایک ورما، ژباړه درخت دانش کتابتون، ژباړونکی محمد منیر ابراهیمی، ویونکی ملیحه حسینی. کله چې د ښوونځي د رخصتي زنګ ووهل شو، ټول ماشومان په خندا شول او له خوشحالۍ چغې وهلې. ټول ماشومان اما پرته له شبانی، شبانه په قهر وه. شبانی لورې هغو ښکلو افتاب‌پرست ګلونو ته وګوره، پلار یې وویل کله چې هغوی د یو پټي تر څنګ تېرېدل. شبانی وویل د ګلونو رنګ ډیر ژیړ دی او زما سترګې خوږیږي. شبانی لورې هغو بیزوګانو ته وګوره، پلار یې د یو بام سر ته په اشاره کولو وویل. شبانی وویل کاش کاش هلته نه ولاړ شئ. شبانی لورې لږې شیدې وڅکه، دا به ستا فکر آرام کړي، پلار یې ورته وویل. شبانی وویل زه یې نه څکم، یو کوټ خو وڅکه. شبانی وویل سمه ده پلار جانه، او یو کوټ شیدې یې وڅکلې. د دې خوند خو بد نه و. هغې یو بل کوټ شیدې وڅکلې او بیا یو بل کوټ، او د شیدو ټول ګیلاس یې وڅکلو. شبانی لورې کلچې خورې؟ پلار یې ورته وویل. شبانی وویل نه، یوه کلچه خو وخوره. شبانی وویل سمه ده، او لږه یې وخوړه. د دې خوند و. هغې یوه بله وخوړه، او بیا یې ورپسې بله وخوړه، او د کلچو ټول قاب یې خالي کړ. آفرین، ته ښه نجلۍ یې، پلار یې وویل. اوس نو ماته ووایه چې ولې دومره په قهر یې؟ شبانی وویل نه. آیا ما تا ته کوم څه کړي او یا تا کوم څه ویلي؟ نه. آیا مور دې تا ته څه ویلي؟ نه. آیا نن په ښوونځي کې کوم څه شوي؟ شاید او هو. آیا غواړې چې هغه رسم کړي؟ پلار یې وویل. دا واخله ښایسته سپینه پاڼه او رنګ یې. شبانی وویل سمه ده. شبانی یوه خښته رسمه کړه. دا هغه بې عقله خښته ده چې نن سهار پرې زه وغورځېدم. شبانی وویل تا رښتیا وویل، دا ډیره بې عقله خښته ده. پلار یې وویل. او شبانی یو هلک رسم کړو، دا سلیم دی، یو ډیر بد هلک. کله چې زه وغورځېدم نو هغه راباندې وخندل. شبانی وویل تا رښتیا وویل، هغه هلک باید خندلی نه و. پلار یې وویل. او شبانی یوه ډوډۍ رسم کړه، دا زما ډوډۍ ده. شبانی وویل کله چې زه وغورځېدم نو هغه زما د خوړو قطۍ څخه وغورځېده. او شبانی یو کارغه رسم کړ، دا ډیر بد کارغه ده چې زما ډوډۍ یې له ځانه سره یوړه. شبانی وویل هغه کارغه به شاید ډیر وږی و. پلار یې وویل. او شبانی د خپلې ښوونکي انځور رسم کړ، دا زما شازیه استاده ده. شبانی وویل کله چې زه وغورځېدم هغې له ما سره مرسته وکړه، او بیا یې زه خپل هغې کې ونیولم. هغې دا یو ښه کار کړی. پلار یې وویل. او بیا هغې زما اننګي کش کړل. او زما نه خوښېږي چې څوک زما اننګي کش کړي. او هو، شاید ته ژوبله شوې یې. لږه ژوبله شوم، مګر اوس
خير خ ثمر وګورا تا څومره خایسته رسامي وکړه پلار یې وویل ته یوه تکړه رسامه یې آیا ته خپلې مور لپاره هم یو څه رسموي ښه سمه ده شبانی وویل او یو بل رسم جوړول یې پیل کړه دا یوه مږه ده او دا یوه کشتۍ ده او دا د ناریال یوه ونه او دا د افتاب پرست یو ګل دی او دا ستا بایسیکل دی پلار جانه او دا یو سپی دی او دا یوه بقه ده په لږ وخت کې شبانی هغه خښته هیره کړه چې پرې غورځېدلې وه او هغه بد هلک یې هم هیر کړ چې په هغې باندې یې خندلی وو او هغه کارغه چې د هغې ډوډۍ تختولې وه او شبانی حتی تا هم هیر کړل چې هغه په قهر ده کله چې تاسو د شبانی په شان په قهر واوسئ نو لاندې لس کارونه وکړئ اول په لوړ آواز وخاندئ او د خپلو لاسونو په پورته نیولو سره ټوپونه ووهئ دوهم پورو او ډیر پورو ساه وباسئ او ساه واخلئ دریم لږې اوبه او یا شیدې وڅسئ څلورم لږه میوه او یا کلچې وخورئ پنځم یو مشر کس ته ووایاست چې تاسو څه احساس لرئ شپږم دا چې څه احساس لرئ ویلیکئ اووم هغه رسم کړئ او رنګه یې کړئ اتم د خاورو او یا خټو یو مقدار سره لوبې وکړئ نهم د خپل قهر په هکله یوه سندره جوړه کړئ او هغه ووایه لسم د بیزو په شان ګډه وکړئ